The campuses of the Talimi Daro, you dare such securitization Rawandi. The Daga securitization Khilaf Kamujwana Daretu. Mulka the Daga Idare, the Poj of the FC, Ikhtiar, Dachi Dachabar, of Zur Palar Bandi, Twitter Lasakari, the Baluchistan, Pontun Zakawaki, Bechter Arpuntun Purze, the Pashtano of Baluchu Sindiano. Da the salute Kamuj the Poj Mat Naku. دا خوست دو دو سیتونه دی یا دری دری بایی چی سل سل سیتونه رای که مشخوان پر دینو سو اخستاله دا دا کوم پا ترکی کی دا کوم پا ازادی کی ایس مرستانه مرو سر نسی کواله اول با داگا خلق لطالیمی داروزخا ایستل غواری دا دا طالب علمانو پا زور باندی ایستل که دلائیسی خود دلتا یو طالب علمانو تا سویلی دی طالب علمانو تا یویلی دی چی تاسو تعلیم کوی سیاست لطالیم بعد کار دی تر طول لوی چلی داگا کردی دی تعلیم او سیاست لیو بل سردارنگ تلیل لکا پاکستانو دیشت کردی دا تعلیم او سیاست لیو بل سردارنگ تلیل لکا لرو بر یو افغان تعلیم او سیاست یو لبل سرداز تڑلی دی لکا سیلیکٹر او سیلیکٹیڈ دا لیو بلا پا ایت صورت باندی نسی جودا که دائی کم تالی بیلمان چی سیاست نکی اغوی غواری چی دا تالی بیلمانو اکتر لاسکی زا سیاست نکوم زا پا پنجاب کی تعلیم کول غوارم زا سیاست نکوم او زا چی دی پا یونیورسٹی او کالج ل اپسی و علا زخ پاک غوارم سوال نپیدا کجی اول کار تر طول بنیادی کار دیو طالب علم دا پارا آغا سیاست تی سیاست مکاوا لتاز خالف نامہ آخی ایفیڈیویٹ آخی چی سیاست شدید آبا تل ڈگری باپ کہے پا یونیورسٹی او پا کالیج کی بینک ہے خدا ایفیڈیویٹ سوک نظر زخشت پا کرکٹ نکے دا ایفیڈیویٹ لتاز خالف سوک ناکی جدا دانیوی چی شدیدہ پب جی داو ٹک ٹاک دیو پلانائی دیدہ بتنک ہے تازہ دا ایفیڈیویٹ سوک ناکی چی تبا پا اردو اردو دورو دا چی شید دورے پر دیم سوچ ہوئی سالور میں اسنی بنا جے کنا دا تازہ خالف سوک ناکی خلطا زخا ایفیڈیویٹ صرف دا اصطل کری چی تب سیاست نکے دا دی مطلب سا دی دا دی مطلب دا دی چی تب لکام سر تعلق نلرے دا دی مطلب دا دی چی تب لکبلو حقوق سر تعلق نلرے دا دی مطلب دا دی چی تب در یاست جبر سرستا اس کارنی دا دی مطلب دا دی چی ستا پا وطن کی چم روان دی پر کم زیم بمون پتاو جی سمر و پر سمر نومنوم جادون روان دی لدی سرستا اس کار نستا دا نکتا تر طول بنیادی نکتا دا مجھتا پکار دا دیش دا سمرا سٹوڈنٹ تنزیمون دلتا ناش دیو کم سے کم پر دے یو خبر خوز مجھ اتفاق دی سر پر دی خود سر او در رجو چی مجھ با سٹوڈنٹ یونینز ارزائی چی مجھ یو مجھ با دے دا بالاولو دا پارا جدو جید کو دا زان ترسی یو خبر اللہ صرف در تکوم بیا بس لکھ